الله الرحمن الرحیم درنو دوستانو تاسو د مالی مدیریت شپږ درسم درسي ناستې ته خراغلاست وایم او خدای وکړي چې موږ تاسو د تېر سوي درسي ناستو نه په ښه بڼه ګټه اخیستل سوي وي او تاسو ته په ټولیز ډول هغه موضوعات چې موږ غوښتل چې انتقال کړو هغه تاسو ته رسېدلی وي او تاسو ورنه ګټه واخلئ. موږ تاسو په تېر درسي ناستو کې د په ټوله کې د مالی پلان جوړونې لپاره هغه مهم عناصر او ټکي چې موږ تاسو ورته اړتیا لرو او هغې نه په ګټه اخیستو سره کوی سو چې یو ښه پلان جوړ کړو هغه هم تاسو ته در وښود او تاسو ته هم په ښه تفصیلي ډول بیان کړو چې تاسو کوی سئ چې هماغه درسي ناستو ته په تګ سره هغه ټول موضوعات ځان سره ولري او ورنه ګټه واخلئ چې په ټوله کې د شتمنیو د ګټه اخیستو مسله وو چې موږ تاسو څونه شتمنۍ نوې شتمنۍ ته اړتیا لرو، د احرم د کچې ټاکل وو چې موږ تاسو په څه ډول احرم ټاکو، احرم څه شی وایي او په څه ډول کارول کېږي احرم، او په څنګ یې موږ تاسو په کمپنۍ کې د شتمنیو د نغدو پیسو د دوران او د سیالت په هکله خبرې وکړو چې موږ تاسو به په څه ډول اړتیا لرو چې د نغدو پیسو دوران په خپل کمپنۍ کې وساتو، او د باندې موږ تاسو د پانګونې لپاره کومې پیسې رابرابر کړو، یا د پیسو د کچې د نغدو پیسو د ویش کچې چې موږ تاسو پانګوالو باندې ویشو هغه به په څه ډول وي، او موږ تاسو په څه ډول هغه کاروئ سو ډېر پیسې وویشو خپل ونډوالو باندې یا کم وویشو. دغه ټول مسایل وو چې موږ تاسو په تېر سوي درسي ناستو کې ورباندې ګوټ څنډنه درلوده او تاسو ته ور وښودل سو. موږ تاسو د نننۍ درسي ناستې موضوع په کمپنیو کې د پانګې پلان توپیر، چې موږ تاسو د پانګې پلان په څه ډول توپیروو یا د په څه ډول تفکیکوو، په اصل کې چې د پانګې د کمپنیو تفکیک د پانګې پلان له نظره موږ تاسو د نننۍ درسي ناستې موضوع ده. د کمپنۍ تفکیک د پانګونې پلان له نظره چې موږ تاسو په څه ډول کوی سو چې مختلف کمپنۍ د پانګونې پلان له نظره توپیر کړو یا تفکیک کړو، چې موږ تاسو دغه کمپنۍ کې کوم پانګونې پلان ته اړتیا لرو او په دغه کمپنۍ کې کوم پانګونې پلان ته اړتیا لرو، او په څه ډول موږ تاسو کوی سو چې وکارو. په ټوله کې د کمپنۍ چې موږ تاسو غواړو د پانګونې پلان له نظره تفکیک کړو یا توپیر کړو په دوه برخه ویشل کېږي. اول هغه کمپنۍ چې د مالی د پانګونې پلان له نظره بس هماغه خپل نننۍ پانګې باندې، یا کوم پانګې چې د شریکانو له پلوه یا له ادرسه کمپنۍ ته راځي هماغې باندې بسنه کوي او بس هماغه په نظر کې نیسي، او بل د هغه کمپنیو چې ډیر پانګې ته اړتیا لري او هغه کمپنۍ یوازې په هغه خپل د نننۍ شتمنۍ یا نننۍ شریکانو پانګې باندې نشي بسنه کوی، او باید ی باندې نه د پور په شکل یا د نورو پانګو د راوړلو په شکل باید خپل کمپنۍ ته پانګې راولي او خپل کمپنۍ ستونزې پې حل کړي. نور دغه دواړه ډولونه کمپنۍ موږ تاسو په نننۍ ناسته درسی ناسته کې ورباندې ګوټڅندنه کوو او تاسو ته درښیو. اول هغه کمپنۍ چې شریکانو پانګې باندې بسنه کوي، دا کمپنۍ عمره غټ کمپنۍ نه ده، دا تر ډېره بریده کوچنۍ کمپنۍ یا کېدی سي چې متوسط کمپنۍ وي.
دا معنا چې دا کمپنی په هماغه پیسو یا هماغه پانګه چې د کمپنی ونډوال یا کمپنی شریکانو کمپنی ته راولي په هماغه بسنه کوي او د هماغه کارولو سره مخته ځي. دا کمپنی تر ډیره بریده په هماغه پانګونه چې د شریکانو له ادرسه کمپنی ته راځي مخته ځي او د هماغه په کارولو سره کیدای شي چې خپل هغه ستونزې حل کړي او هغه خپل موخې ته ورسیږي. لکه څنګه چې یادونه وکړه دا کمپنی کوچنۍ کمپنی دي یا هغه متوسط کمپنی دي، ځکه چې دغه کمپنی کې تر ډیره بریده موږ او تاسو هغه پیشرفته دستګاو ته یا پرمختللي دستګاو ته اړتیا نه لرو یا تر ډیره کچه چې لوړ بیې لري هغه موارد یا موادو ته موږ او تاسو اړتیا نه لرو. له همدې قبله دغه کمپنی کوی سي چې هماغه کمو پیسو سره مخته ولاړ سي او خپل موخې هماغه کمو پیسو سره تعقیب کړي او هغې ته ورسیږي. په بل بڼه دغه کمپنی د بهرنیو یا باندنیو کسانو سره عمره د پور له نظره نه غواړي چې هغه خپل د پور یا د راکړې ورکړې هغه زنجیر ډیر غټ کړي. دا کمپنی غواړي چې هماغه خپل نور مال یا خپل عادي چارې مخته بوزي او خپل هغه عادي چارو په مخه بولو سره خپل ګټې تضمین کړي. د دې کمپنی بیلګې ډېر ده. موږ او تاسو د خپل د کور سره نږدې د دوکان مثال ورکوی سو چې هغه متوسط یا کوچنۍ سوداګرۍ ورته ویلی سو چې یو تر ډېره بریده هغه موږ او تاسو ته تر ډېره حده د پور په شکل موضوعات په لاس کې شاید ورنه کړي او نور بیلګې چې موږ او تاسو کیدای سي چې ورکړو چې کمپنی شته ډېر دستګاو ته پرمختللي دستګاو ته پرمختللي موضوعاتو ته اړتیا نه لري، د همدې قبله هغه ډېر پانګې ته اړتیا نه لري. په هماغه پانګې چې د کمپنۍ نه تمویل کیږي یا د کمپنۍ شریکانو له ادرسه تمویل کیږي په هماغه باندې بسنه کوی سي او د هماغه په ګټه اخیستو سره مخې ته تلی سي او خپل اهداف یا موخې پې حاصل کولی سي. د بیلګې په ډول موږ او تاسو لکه څنګه تاسو ته یادونه وکړه ډېرې بیلګې موږ او تاسو درلودلی سو د دې کمپنیو نه چې د ګودامونو نه د مغازو نه د ټراول ایجنسیانو نه چې موږ او تاسو په مختلفو برخو کې بیلګې لرئ سو چې عمره ډېر پانګې ته اړتیا نه لري خو له ګټې له ادرسه کیدای سي چې یو ښه ګټې زمینه یا یو ښه ګټې لارې چارې خپل هغه پانګوالو ته یا خپل ونډوالو ته برابر کړي. چې په لومړی ګام کې موږ تاسو دغه کمپنیو ته ګوټسنډنه درلود چې هغه پانګې د شریکانو له ادرسه تمویل کیږي. دویم موږ تاسو هغه کمپنیو ته اشاره لرو چې یوازې په هغه کمې پانګې چې د شریکانو له ادرسه برابر کیدای سي هغه باندې بسایینه نشي کوی او باید د باندې نام پانګې برابر کړي د پور په شکل یا د ونډې په شکل. په هر ډول چې کوی سي باید خپل پانګې ډېر کړي تر څو چې خپل موخې ته ورسیږي یا په ټوله کې خپل سوداګرۍ یا خپل هغه بزنس بریالی کړي. دویم دویم هغه کمپنی ده چې پرمختللی دستګاو ته اړتیا لري او خپل کاري دوران یا جریان کې هغه دستګاونه پرته نشي پرمختللی یا نشي هغه کارونه چې غواړي ترسره کړي هغه نشي ترسره کوي. دغه کمپنی چې پرمختللی دستګاو ته اړتیا لري دغه کمپنی بیا یوازې په هماغه نننۍ یا د
خپل شریکانو یا ونډوالو پانګې باندې بسنه نشي کوي. دا کمپنۍ زیاتې پانګې ته اړتیا لري او دا پانګې د بهر نه کیدای سي چې ورته راوړل سي یا تمویل سي، د پور په شکل یا د سهام یا د ونډو د ویشلو یا د زیاتوالو په شکل. چې دا دوه اساسي یا مهم ټکي دي چې کیدای سي چې یو کمپنۍ یا یو غټ کمپنۍ د خپل تمویل نه پکې ګټه واخلي، چې موږ تاسو بیا دې باندې په خپل کتاب څلورم فصل کې ډېر پوره په تفصیلي ډول موږ تاسو خبرې کوو. په نننۍ بحث کې موږ تاسو یوازې دغه چې هغه کمپنۍ چې پرمختللې دستګاهو ته اړتیا لري هغه نشي کوی چې د یوازې نننۍ پانګې باندې بسنه وکړي او یوازې هغه خپل د شریکانو یا مالکانو پانګې نه په ګټه اخیستو سره مخته ولاړ سي. دا کمپنۍ د پور په شکل یا د ونډې د ویشلو په شکل یې باندې نه باید خپل کمپنۍ ته پانګې راولي او خپل هغه د پانګونې اړتیا ورباندې پوره کړي او خپل پانګونې اړتیا داسې په داسې شکل اړتیا پوره کړي چې کمپنۍ له اس نظره ستونزې سره مخامخ نیسي او کمپنۍ په پوره ډول په هماغه اساسي شکل او په نورمال شکل مخته ولاړ سي. د دغه کمپنیو بیلګې هغه موږ تاسو تر ډېره بریده غټ کمپنۍ چې په نظر کې راوستی سو هماغه کمپنۍ د بیلګې په ډول تاسو ته د بیلګې انځور ورکوئ سو. چې د قانونو د کیندنو کمپنۍ ډېر مهمه او اساسي بیلګې ده، چې موږ تاسو د قانونو د کیندلو په یو کمپنۍ کې موږ تاسو خورا پرمختللی او خورا تر ډېره بریده تر ډېره بیه هغه دستګاهو ته اړتیا لرو. نور په هغه کمپنۍ کې موږ تاسو یوازې هماغه خپل د نننۍ پانګې یا د خپل د شریکانو یا د کمپنۍ د مالکینو پانګې باندې بسنه نشو کولی. دې ته اړتیا لرو چې باندې نه موږ تاسو راولو پانګې راولو د پور په شکل او د نور په شکل تر څو چې وشو کوی چې هغه خپل اساسي موخې چې ده هغه هغې ته ورسیږو او په څنګ کې موږ تاسو سره چې کوم رقیبان دي هغوی سره په ښه توګه رقابت وشو کولی. په نننۍ عصر کې که موږ تاسو په سوداګرۍ کې سترګه واچوو ټول هغه کسان چې لاس باندې نیسي او قرار یو چیرته ناست ده هغه تر ډېره بریده ناکامه کیږي او نشي کوی چې مخته ولاړ سي. ځکه چې دلته اوس هغه مسله نشته چې هر څه چې تولید سي هغه خرڅیږي، دلته د رقابت مسله ده. هر څوک چې ښه رقابتي مزیت ولري هغه کامیاب کیدای سي او بریالی کیدای سي او هغه کمپنۍ مخته تلای سي. نور همدې له کبله چې د رقابتي مزیت یو کمپنۍ عمومي دې ته اړتیا لري چې هر مهال چې ستونزې سره مخامخ کیږي یا د پانګې د کموالی سره مخامخ کیږي یې باندې نه پانګې راولي د پور په شکل یا د پانګونې یا د ونډې د خرڅولو په اساس او خپل کمپنۍ پر مخ بوزي تر څو چې له یو پلوه ګټې ترلاسه کړي او کمپنۍ د افلاس یا د ټرولو نه وساتي او د بل پلوه خپل رقیبانو سره په سمه توګه رقابت وشي کوی او هغه خپل رقابتي مزیت ترلاسه کړي. په ټوله کې که خپل بحث راټول کړو موږ تاسو په نننۍ ناسته کې د کمپنیو تفکیک د پانګونې پلان له نظره تاسو ته در وښوده چې کوم کمپنۍ موږ تاسو په څه ډول توپیر کوی سو او چې دوه ډوله کمپنۍ تاسو ته اشاره وکړه چې یو هغه کمپنۍ ده چې ډېری پانګې ته اړتیا نه لري، یوازې هماغه خپل مالکین یا شریکانو پانګې باندې بسنه کوي او هماغې نه په کار اخیستو سره خپل موخې ته نږدې کیږي، او دویم هغه کمپنۍ ده چې دا باندنۍ پانګې ته پورونو ته او د اسهامو د ویشلو ته اړتیا لري، ځکه چې دا یوازې په هغه خپل شریکانو پانګې باندې نشي بسنه کوی او د خپل رقابتي مزیت لپاره یا د خپل هغه د
ځکه چې دا کمپنۍ تر ټولو هغه مهم او پرمختللي دستګاو ته اړتیا لري، نور د دې له کبله چې هغه دستګاو سنبال کړي او په ښه بڼه ځان لاسته راوړي، باید ایبان دینه پور واخلي یا د اسهامو د ویش له کبله خپل پانګې تمویل کړي تر څو چې رقابتي مازیت ترلاسه کړي او له یو پلوه ګټې ترلاسه کړي او له بل پلوه په خپل رقیبانو سره په سمه توګه په بازار کې وشي کوی چې رقابت وکړي. خدای وکړي دغه درسي ناستو نه تاسو ګټه اخیستې وي. تر بل درسي ناستې پورې د خدای په امان.